قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار الأبرار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا الضحوك القتال. وقال عليه الصلاة والسلام أتسمعون يا معشر قريش لقد جئتكم بالذبح. وقال عليه الصلاة والسلام بعثت بين يدي الساعة بعثت بالسيف بين يدي الساعة حتى يعبد الله وحده وجعل رزقي تحت رمحي وجعل الذلة والصغار على من خالفني. اللہ اعلانوں کا اے کتاب خواندانو، اے دا آسمانی دین داویدارو خلقو، راشی منلو تا داسی فیصلی چه برابر دا زمانگا استاسو مینز کی زمان زال لنده ذاتی زمان استاسو مینز کی شریک دا، یعنی دا چه اس قسم عبادت تعظیم منلو نکو لیکن دا اللہ اور شریک بنو کو دا اللہ سرا دا اللہ پا خدای کی صفت کی اس شیوم او نبنسی زنی زمان نور اللہ پا خدای بانی سوا دا اللہ نا نو کدی خلقو دا دینا مخوالو دی دا اسمانی دین داویدارو تی مخوالو اعلان کوا گواہان سے اے دا دنیا خلقو، اے دا اسمانی دین داویدارو خلقو گواہان سے شہیدان شہید دی خبر بانی چی یقینا من خو غیر خودن کی عمدہ فیصلے تا دی منلو تا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی زدیر خندیدن کے اور دیر جنگیدن کے. بل حدیث کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اے قریشو، اے دو دنیا پا قومون کی عزتمند قوما، دا انبیاء و اولادا تاسو تویم قد جئتکم بالذبح لقد جئتکم بالذبح، زستاسو اللہ لولو لراغلم وجلو لراغلم. اور بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی زد قیامت تلوان دی دو وصلی استعمالولو سر لے گلے شویم، دو وصلی سر لے گلے شویم زما او د قیامت مین کی بلا واسطہ بیا نشتے، بل پیغمبر نشتے نبی نشتے، مشن میم دا دے تراغ پوری با وصلہ استعمالم یعبد اللہ وحدہ چیزیو اللہ ایک یواز داغا حکم من الشروشی طاعت و عبادت. اللہ زما روزی زما دا وصلی دا لاندر مقرر کردہ غنیمت مال دا غنیمت. اللہ ذلت اس پکاوے دا دنیا و دا آخر پایا چاہی خیرے چا زما خلاف ہوکو. اللہ اللہ زما استاسو دا غنڈے دل رائے کے دل دا اللہ دا دین پا نسبت دی. اللہ تے زمان دا گناہونو دا معافی ذریعہ کا یا اللہ، اور یا اللہ دا خپل کلام دا فهم توفیق را کمگلا، اللہ دا ویلوم و دا وریدوم و دا عملوم دا بندہ بس تعارفی
بندہ سدی چیز بتعارف شخصیت تعارف دے نو پکار او پکار نامو بانی دے سمر دین کار سو کنو تعارف پاگے بانی دے نہ دا نصب تعارف دے نہ دا بل سشی تعارف دا کنن یہ سبب نہیں انہیں تاسو تعارفون بدلی گی نن پا یو منبر متعارف دے سبا چکورے اگر بل منبر نہ متعارف دے بل اگر بل منبر نہ متعارف دے تعارف دا کار نرازی غیر مسافر عاجز سڑے سن کی طالبان زمارون دی نو یقینو کہتا صورت درون نگران یہ کم نہیں دینی رشتہ زما استاسو مین کی اللہ آیات مولس مبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام درې فرمانونه مولس دا عالم نو نشته شوی دی دریابونه روان دي شور دی او غوغا ده زوګ دی درزار دی د چا په غم خاطی باندې پریشانی نشته په خپل رفتار باندې په خپل سفر باندې روانو دوان دي نو سحر راخیږي ما خام پناکی په خپل سفر روان دي د خپل کار سره کار دي دنیا روانیږي او کو جوړیږي ہر قسم انقلاب جی راضی نور کے فرق نہ راضی کہ اللہ راولی مگر تے خروال راولی ظل خبر تھا دا فرق او دا تغیر در اپلو وقشتے خوصلہ نہ دے دشپی نور دشپی ستوری او سپوک مئی خپل خپل محو سفر دی سو لال دی مخلوق تا دا سبق ورکی دا خونو تکی واور نظام دا چا دے ستوری پا خپل دے اولاد لی لکا تعجب والا پریشان سڑے حیران سڑے ناپوہ سڑے چی دا رسن تا اولاد لی متحیر حیران اولاد لی پا خپل دے اولاد لی سپوگمائی پا خپل سفر بانی روان دوان دا نہ اسٹیشن دو دے دوشتے نہ لفیلنگی اسٹیشن سے نہ تیل غواری نہ اوبو غواری نہ دائی انجن چلتا روانی ساسو جنریٹر پا دوی مرا روان شی اگر جنریٹر دائی روانی نہیں رنا کے فرق راغل دے کمی کی زیادتی کی اگر خپل زان خی چپا ما زوال رازی دنیا طول بانے زوال را روان دے اگر یہ اعلان کی یو ذات تاسشتے چرا قدرت طول اور تصرف طول داغا پلاس کرے زمکہ چیز کم وقت نہ پیدا کرے پاگا زیادہ دا شر دشتونا بیابانون پراتو ستاسونا مخی شر دشتونا بیابانونو چی تاسو را لے پاپا زورو شروع کرلا دا زمکہ مخی ہوا وسم دا اپا حال لا زاو تاسو بنی و راو پخپل حال بانی پاتی دا زمکہ چیری وی چیری باسی جو سو مالک شتے دا دیز انتظام والا شتے للہ میراث السماوات والارض زمکہ او دا اسمان میراث اختیار دا اللہ سخرین اللہ تپادی کی ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق سچتا سخدی علم دے قدرت تے پوہ دا زور دے عزت تے دولت تے اقتدار دے چی سجی اولاد ڈالرا ینفد ندا ختمی کی پاتی ندی وما عند اللہ باق آچستا سو اللہ سخت جمشن آغا پاتی آجی پایا دار دا سپاتی دی چلر بر بپکرانش وعرضوا على ربك صفا قطار اللہ تبودریو اخرى روان دی او دا ہر تو اللہ سخپاتی دی ایریگی تینا اقرأ کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا دا استاد عملونو پرچدنو اویل والا اقرأ کتابک کفا بنفسک ایک یو تپورائی حسیب اندازہ اللہ حساب کو ان کے چاہتا تپوس دے جت نشتے اللہ اللہ قرآن ویدہ چی کتاب ویدی مالی هذا الكتاب لا يغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا مویبا خلق بوئی مالی هذا الكتاب دی لکلات سشیدی سچلے پی نپریدی زماد جن ولا خبرن اللہ نہ فردی انفرادی پریدی نہ اجتماعی پریدی نہ غر پریدی نہ زواری پریدی نہ می سیاست پر خیر نہ لار جماعت پر خیر نہ پٹے پر خیر جس مکڑلی نہ ٹول رہتا حاضر صغیرۃ ولا کبیرہ نہ لیا نہ والا ہر حاضر دی لو وجدوا ما عملوا حاضرا
څه چې کړي مخلوق نو ټول به درته څرګندي د کتاب کې زیاتې نه کې الله دا نظام ټول داسې روان دی ہر گیا ایک یا زمین روید وحدہ لا شریک لہو گوید للہ فی کل شیء آیۃ تدل علی انہ واحد ہر څه دلیل پدې چې یو دے اختیار دا یو دے نور چا اختیار دي دا نظام داسې د ډېر پخوا راڅخه شروع دی د دې یو انتها شته او د انتها پته چاته نشته نہ انبیاء توا نہ اولیاء توا نو تشتے اس بندہ داغی پتہ نشتے ثقلت فی السماوات والارض داغی پو آسمان والا عظمکی والا طول بانی درانا دا پو الشاہ سرولے اور قرآن داؤن ذکر گئی لا تاتیکم الا بغتا ناصف برازی حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اللہ جماع تاسو دا غرض سختین محفوظ ساتھی آواز بشورو شي مال والا لگیا دے خپل مال لردن برابر یلیتو حوزو اغینا خاور موری لرکی بس سرے پا بل کاربانی لگیا دے با آواز سورو سو جاتی گی یرفع لیتن و یخفض لیتن کلا با دی طرف تا سر نسی رغبو کدی وقتا و کلا دی طرف تا پتر تن لگی پا دی پوان دے چی دا سدی چی سو پیگی نوار تبا ختم شوی بیا پزان چی سو پیگی قرآن اعلان کئی ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون دیو چغی دیو آواز دیو اعلان دا اللہ انتظار کی بانا ندا پاتی دیو اعلان دا سبانا دا اور دی انتظار ہے قیامت راشی اچھا آواز رازی ناغبت سنگئی مخلوق بطول یو برسر علمی پا خپل پل کار باندی ندی پوا اور بیا لا استطيعون توصیہ وصیتم نشی کولے چو کور تزم کور تو خونو کم خونی تم دمانشتی دا سے حالت را روان دی نو دا نظام ټول د چا دی چا تب پاتی کیگی نظما دے نستاسو یا ند دنیا والو دی اعلان بکیگی لمن الملک اليوم اس اختیار دے چا دے دنیا کے اختیار والے ڈیرو کنا اختیار من چوک دے اس جواب نشتے للہ الواحد القہار ایک یو دا اللہ چی ایک یو دے دیر ضرور دے مخیطے سوک نشید دے دا دنگ دنگ غرون اللہ لی جگ جگ غرونا دا ننا پوری اگر اخپل دین اللہ نر چاہتا چی زم دا دے ملک نما سر ظلم و شزیاتے ہوش دا دنگی دنگی ونی اللہ دے محو خیرات خوش و بیابانون دستونو کی اگر اولاری دی آواز کی چاہ کی ماتا ہو گو رہی زد چاپا امر اولاری چاہ کل آگر غواری نظر دی مخنل لشو نوی پیدا کی زری ختمی کی انقلابات روان دی انقلابات جہان واعظ حق ہے غافل ہر انقلاب سے ندا آتی ہے ففہم دا طول سبق دے اللہ تأمل سطور الکائنات فإنہا من الملأ الاعلى الیک رسائل سوچو کد دی عالم دا لکھ دی غر تو گورا دا اللہ لکھتے دی اون تو گورا دا اللہ لکھتے دی بوٹو تو گورا دا اللہ لکھتے دی دریاب روان دوان تو گورا سور و غابانی ما ہو دے دا اللہ لکھ دی چاہتا لکھ دی دا اللہ دا طرف نتاتا دی رسائل اللہ طرف نے لکھون دی نو دی نظام چلون کی چی سنگ پیدا کون کی دے نو دی نظام چلون کی مغا سیاغا دے بل چوک نسی اختیار دا اللہ دے دو قسم حالات دی دنیا کی چلے گی دو قسم نظامنا یو دا اللہ رب العالمین کائناتی نظام دے تکوینی نظام یعنی طریقہ دا عالم دا بقاء او دا حفاظت کائناتی دویم نظام دے تشریعی قانون دا جن دا تیرولو تکوینی نظام کی ترتیب کی قانون دا اللہ کی دا بندہ دخل نرس تورا تیاروا سہر شو رنا شو نر راو خود پا زور کیو لار پا ختمی دو شو دا دی دینا تیارا دا روانا دا شپا دا ورز دی یکور اللیل علی النهار ویکور النهار علی اللیل وسخر الشمس والقمر شپا پر وزی بانی راڑی چاپی رئی نورد پا شپا بانی چاپی رئی یو پا بل بانی پنا کئی نور دا غلاس کی دا پا قدرت کی دے سخر الشمس والقمر سپوگمی دا قدرت کی دا
بیا دام وی والنجوم مسخرات بامری، ستوری دا اللہ پر حکم نیولے شویدی دا اللہ دا حکم نا خلاف نکی، چاہتا ہوئی زان و روان دے، چاہتا ہوئی اولار بے پدے دے، نو مدے تیر شوی پیرے تیر شوی بے حسابا اپا خپل زبان دے اولار دے لربا پا کتن دے رہا اللہ. نو دا تکوینی نظام دے، نشپانا وستو کی زمان ستاسو اختیار سے، نہ پرواز کی زمان ستاسو اختیار سے. قرآن اعلان دے دی کئی وہ سو چکائی ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء. اللہ شپا کی تیارت تیارے کی طول عمر تیارے نورنا بسوک در کی من الہ غیر اللہ سو کے لاش تے دی صفت والا چاہد باندی روز راولی رنا راولی. قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بلیل تسکنون فیہ. روز کی اور روز کی روز یہ روز سوک دو تمہارے دے چھ تیارو دو باندی راوالی کی پاگے کیا آرام ہو کئی دا نفس تسلی راشی سکون راشی آرام راشی سوک شتے دی صفتون والا لا الہ الا اللہ دا اللہ رسول عبل سوک نشتے الحمدللہ دا صفتون دیو اللہ دی تعالو الہ کلمہ سوائن بیننا و بینکم فیصلہ دا تاورون زما استاسوینت کی شریکہ زما زالان دے اے اسمانی دین داوے دارو اے دی کتابون داوے دارو اے ملیانو اے حاجیانو اے غٹانو اے دیندارو خلقو تعالی ولا کلمہ سوائن بیننا و بینکم صدا اللہ نعبد الا اللہ نبا منوتا بداری بنکو عبادت بنکو سوا دا اللہ نہ دچا عبادت پر دیو اللہ بکو گولی نظام طول دا اللہ دے زمکہ دا اللہ دا اسمان دا اللہ دریابون دا اللہ نغرون بوٹی ونی دا اللہ انسانان پیران دا اللہ عبادت پر دا گو دا خطا سما سرما نہیں ہوئی کنا راشے دا نبی علیہ السلام آواز کرے دی توری دنیا تے دا آواز کرے دی مکی مدینی کی آواز نو دا در توری دنیا خلقو تو سوار لسو کالا مخ کی چکم دا آواز اللہ دا دغین ام مخی دی دولار زیار رس پی دا پاسا دا آواز چکی دن آواز ننم دی قرآن کی آواز نن زماؤم دی دا بل علم دی دا بل علم دی اور ہر دین داوے دار تے دا اسمانی کی دین داوے دار تا غرض دے نو دا خطا سمانا چی دا نظام اللہ چلی دیکھ دا بندہ اختیار نشتے وجنی جوندی کئی دا چا اختیار پکیتے نشتے غم راولی خاجر راولی چا اختیار پکی نشتے انہ پکی ثواب سے نہ پکی گناشتے زما بابا مری مال پا مر کے ثواب نشتے ثواب بالی جدا مر زر پیغمبر علیہ السلام پا خون باندے حکم طریقہ بانے دا غم پورا کم نا لخ ثواب دے صرف پا مرگ بانی ثواب نشتے پیدا کی گی بچے میں کور کے ثواب کے نہ رکھے اللہ اللہ با ثواب رکھے چیز دا پیدا کے دل او دا خادی پا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ دا غنی مالب کی ثواب نشتے ڈوڑے خورم چاہیس کم و بس کم او دا سماعت رزم یو ذرا ثواب پا کمال نشتے دا زما دی اختیار نہیں دینو ذکر نخورم ناچارشم بیا بخورم نسکم نو مجبورشم نو بیا بسکم او دا سماعت رزم نو مجبورشم بیا بزم اگر یو قسم جبری کارو ندی دا بندہ پا اختیار کی ندی سو پوری چیزو پا اختیار کی نو آگا خودی منی کوئی شو جدی اختیار نو دی بیا نشی من کوئی خوب اختیار کی اندے ستر کی وہ چاہتا ہے بیا با ستر کی لگی وہ چاہتا ہے بیا با ستر کی لگی بندہ ناتوان شی مجبور شی دے کارونو کی ثواب نشتے خو پا مرگ کے غم کے پریشانے کے غریبی کے نا جوڑا کے دو کے ثواب ہم نشتے اگے کیوں نشتے اہلو بھئی چیزے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر طریقہ باندے ہو اگر زمان اختیار کی نا جوڑا کے دو زمان اختیار کی نو جوڑے دو زمان پہ اختیار کی نہیں دی غٹے دو زمان اختیار کی نہیں دی نو لوکی کے دو زمان اختیار کی نہیں دی لو شیر لوی بندر مضبوط حالت بیدار شیر بڑاوالی پواکی منکم من یتوفا زنی چاہتا سنو وجلشی ومنکم من یرد الى ارذل العمر سوک دی چاہا ناکار عمر تو گردو لشی بوڑا شی نو کڑک دے پام صاحب گردی لوی شی اس نے دا عمر خص جوڑ شی لوی وجود نرم شی و بشی اور دے کمزوری شی زوانے کی دے خوی زیم نو بلا تو کی غرور کی دے فخر کی داول کے دلم دا دا اختیار ندی ثواب پی نشتی غٹے دلم دا دا اختیار نشتی ثواب پی نشتی
دا شنور واخلا دا لوگان پیدا کول دا بندے اختیار کی نہیں ثواب پی نشتے نالو دا بندے اختیار کی نہیں وہ ثواب پی نشتے چیزا نالو نمارا پہ اللہ ثواب رکھے نہ چیزے کہ طریقہ دا دین اینو والا پہ کہتا ثواب دے صرف پہ دی کارون نشتے دا دیر خبری دی دیر کارون دی چی پاگے کی نظمہ وسرسی نستا وسرسی ند محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصلی دا پیغمبران رسی ند فرشتو رسی اللہ نبی علیہ السلام ہوئی یا ابراہیم انا بفراقک لمحزونون اے بچی ابراہیمہ ستا زمنگ نہ پتلو منگا دیر پیشان خزما وس نہ رسی چتا یہ سکن پاتے کم دا نبی علیہ السلام دا مبارک بچی ساد آغا پڑھے کی خود و ابراہیمو یجود بنفسی سخائے کولا سالگئے کولی اسائیوت رسول علیہ السلام سترگو نوخی بیدی اختیار نو لا نقولو الا ما یرضی ربنا نو پخلو لیکن آگا چیز ممکن رب پر رضا کی نو ثواب پدر آجا کرا نوست نبی علیہ السلام مریضو پس سارے داڑو تبا پیر اطلا وار اصا آئے سار میں ماتی کی دیر درد دے پی زن کدن راگے وَلَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ إِنَّ لِلْمَوْتِ سَكَرَاتٍ لا الہ الا اللہ نشتے چی انقلاب پی نرازی نشتے چی بدلون پی نرازی نشتے سوک چی نا جوڑا کی گی نا نشتے سوک چی پریشانہ کی گی نا نشتے سوک چی ختمی گی نا الا اللہ بید اللہ نسوک رسول علیہ السلام بانیم زوال را گئے انقلاب را گئے دا دنیا نزت لو دی خبرو کی ما او تاسولا ثواب نشتے نو گناہ پکیم نشتے دا زمانگا دی اختیار ندی نور راخی کی ثواب گناہ نشتے نور پریوزی نماستانے تپوس نکی ولی داو پریوز اور یز رازی باران رازی واوری وری گی نتاسولا ثواب دے نمارا ثواب نپکی گناہ شتے داولی زماستا اختیار کی نہیں دا خبری دے سر سر برابر پا برابر بانی او قانون دے پل چی اگئی کی ثواب ہم دے اگئی کی گناہ ہم دے اگئی کی جنت ہم شتے پاگئی کی دوزخ ہم شتے پاگئی عزت ہم دے پاگئی ذلت ہم دے پاگئی کی کامیابی ملا پاگئی ناکامی ملا اگر آغا نظام دے چاگئی تا عالمان دا شریعت نظام ہوئی دا شریعت قانون دا شریعت قانون کی پا کول ثواب پا پریخودوی گناہ مازیگر موزلا پا بانگ بانی تا سورا لائی دا اللہ قانونو بدلش اللہ دی قبول کی دا عمل زما استا سورا نو دا جنت دتلو ذریعہ دا اللہ دا رضا ما خام راضی زما استاسو اختیار کی ندی خو موز زما استاسو اختیار کی پابندے سریو کو صحیح طریقہ باندے نو ثواب دے غلطوں کو انہوں کو اللہ دے طول مسلمانان بچو ساتی نو چی غلطوں کو یا انہوں کو اس گناہ دے زکر دا قانون چی زما استا اللہ سرسی کرنا زی کولیشم زی پر خودیشم نو چی کولیشم اوی کم ثواب دے اوی نکم کولیشم نو ثواب صدا برکی دا قانون تشریعی روجن نسم ثواب دے نئے نسم عذر نشے گناہ دے انکار کوم کفر دے موز کوم پا صحیح طریقہ بانے ثواب دے غلط طریقہ بانے حکم وہی نکم نو گناہ دے انکار تینا حکم نو کفر دے اللہ دے زما استاذ طول حفاظت کی دا کفر دے دے طریقہ بانے تمام احکام دے شریعت و دا احکام آسان دی کولی آسان دی دا احکام اختیاری دی دا ہر فرد پا جوڑ دی دا دے تشریعی نظام یو بل مخ دے یو بل ڈٹا دا یو بل طرف دے چاگا سخت دی اجتماعی دی او پا زور دی پاگے کی اختیار بین چلی غلاگر غلا کرلا اختیار دا دو ثبوت پیو شو لاز غطول نہ غطول کی دے اختیار دی جیسا توبو باسم زمال اسم غطول قتل یو کو اس دلس ثبوت پیو شو سزا بور کولش کی گی قصاص کی گی با النفس بالنفس نفس پا نفس باندے نو سزا بول اور کولے کی فدی سزا اور کولو کی دا غیر اختیار نشی چیز سزا نقبلوم او ززان ازادوم دا اختیار دا نشی دا بول خامخواور کئی ہم دمرا دا کہ وارث دا مقتول پخپل معافیو کی اسی یا ببای بانے نو بالکل صحیح دا او کہ آغا معافی نکی نو سزا بول اور کولے کی قانون دا غواری اگر نغواری اختیاری نشی طول دنیا ورکی ما معاف کئی نشی معاف کی دا تو خپل وارث او داغا مظلوم خپل معافی نہیں کری نیشی کولے زنا شوی دی ثبوت پی شوی دے دا خلی میڑو او دا سڑی خزاوا بیا زنا شوی دی گواهان پی پیدا شو
رجم کولے بشی سنگسارولے بشی پکانو بوشتے شی چی خس خس شی ٹکڑی ٹکڑی و چکنی شی اپا دی حالت بانی مرشی معاف کی دو زیدی شی چی قاضی دی معاف کی جج دی معاف کی حاکم دی معاف کی دا جبری دی مغلظ دی کرحن دی پا مجبوری بانی بپیرا دی اگر منی او کن منی دا نظام دی نظامی تشریعی دا دی پا کولو صحیح طریقہ بانی سرط رسولو کہ ثواب دی جنت تے رضا دا اللہ دا پر نکولو پر خودو کی زیادے دی دا اللہ دا قانون نتیری دل لی دا اللہ خپا کی دل لی دوزخ تے کہ اللہ تو معاف نکنو دوزخ تے قانونی طور باندی دا یو قانون تشریعی ہر چا منل لے لدین خلاف چانے دے کر نہیں کولی فی دویم قانون تکوینی ہے دویم قانون تشریعی دی اگر ہر دور کی ہر زمانہ کی خلق خلاف کر لے کئی وسیم کئی بلکی منیم تعالوا الى کلمہ سواء بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ زما ساسو شریک دے زما اللہ نے دے لم یختلف فیہ القرآن ولا التوراة ولا الانجیل قرآن کیم دغه ویلینو تورات کیم دغه دین انجیل کیم دغه ویل شي تمام کتابونه په دې متفق دي تمام انبیاء په دې متفق دي الله نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا خیال وکي قرآن کی وی کتب علیکم الصیام روزہ پتا سو خوشی دا فرض در بانی کتب علیکم پتا سو دا نبول خواہ اعلان کی قرآن عظیم جدی اعلان کی کتب علیکم القصاص فی القتلى دا کتبت کے دوار زیینی تا سو رکھا روزہ دبانی فرض نوی کتب علیکم القصاص پتاسو ظالم لسزا ورکول دا ظالم نا بدلا سلی کلے شویدی فرض شویدی نو دا یو کتبہ خلقو منرے دے دا دویم کتبہ نرے مدلے دے دویم تا تیار نہیں تعالو الى کلمہ سواء بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ اے دی کتاب خوانانو اے دا اسمانی دین دار دارو یو دے کی کتبہ منائی پزان فرد نو بابل کتبہ والی نمانائی دیکھ خبر بانی یو دے کتبہ من لکی گی و دا بل کتبہ رو تپوس نشتے ارونو مغسل نشتے ادا خبر دا ماستاس متفقہ چی دوار دے کتبہ دے ادوار دے مانا دا فرض دے مقرر اولا فرض کول باندے نو ولی دا یو مانے دا بل نمانائی قرآن اعلان دا کئی زنا ثبوت شوی دی نو سزا ولور کہ فجلدوهما الزانیۃ والزانی فجلدوهما ثمانیہ فجلدوهما كل واحد منهما 100 جلدہ جنی او الگ جناکار دی خدای نو خاونی نو جنا پہ ثبوت شو دا دوار سلسل لگتے ہوئے فجلدو كل واحد منهما فجلدو ووائی قوموا للہ قانتین حکم دے اللہ تپا جزے ادرے گئی دغلتا حکم دے دا حکم منو سنسی منو او بل طرف تم دغا ما وطا دا حکم دے فجلدوهما دوار پلختو فجلدو كل واحد منهما 800 جلدہ سلسل لگتے ہوئے التفجلدون حکم دے دا اللہ دا حکم منلے دے خلقو نمخ کی منلے انہیں اس منی فجلدو كل واحد منهما 100 جلدہ دا سزا ورکول خونو زمان اختیار کشتے نستاسو اختیار کشتے ماحول وکانا دا اجتماعی قوانین دی دا سی تنظیم جوڑول دا سی جماعت جوڑول چاگا تنظیم و جماعت والا دل سزا ورکی دا جوڑول فرض شتن چی دا قصاص او رجم یا جلد ضروری ہو دا سنتول تنظیم جوڑول ضروری دا ضروری دا چی تنظیم جوڑ شد مسلمانانو خلافت دا شلو تو دے اوکا دا سلو دے اوکا دا لاکو دے پر طول دنیا دے پا یواز پاکستان کے یواز گبرال کی دے او دا پی جوڑول فرض دی ضروری دا غیر پارا کوشش کول نو دا حکم باہر پورا کی ایسے نہ پورا کی رسول علیہ السلام ہوئی الشیخ والشیخۃ اذا زنیا فرجموهما نکالا من اللہ دا خد خاون والا خدا زنا وکړل ثبوت کشو فرجموهما نو پکانو ولای مرداری کئی وہی وجہ دا ولا سزا دا اللہ طرفنا فرجموهما حکم دے وہی ولای دا چاہتا دے یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمت سواء بیننا و بینکم اے دے کتاب دعویدارو دا اسمانی کتاب دعویدارو دا اسمانی دین دعویدارو نبی علیہ السلام چوئی دا غوکی غٹ غٹ فرقیت دووی اسم شتے خودی بلکن نبار دی ارتا دی جاشتے
او که صرف د کتاب په جوړ باندې واخلې دا کتاب مونږ تم راغلی قرآن نو مونږ تم دا ویل کی دا اسماعیلی دین دا ویدارا د مسلمانۍ آواز کوونکیا تاسو وکړو راشه فیصله لا یو ځکه حکم منی او په بل ځکه حکم نه منی تیار وته نه فرجموهما نکالا من الله څنګه حکم کوي قوموا لله قانتين دا اللہ تا پاجا گئے لیکن دا حکم کوي قاتلوا فی سبیل الله دا اللہ دے دین پارا جنگو کہ دا اللہ پلایو جنگے گئے وقتلوهم حیث ثقفتموهم وجن دشمنان منکر دے دین چرتا چی پساس الاز برشی عزت من جیسا خیمو اجنا کارتس فین قاتلوکم فقتلوهم کذالک جزاء الکافرین حرم کی دین پریدین والتو سرو جنگے گا حرم کی دین پریدی رجلتا سرو جنگے نبی علیہ السلام بولی اخرج اليهود والنصارى من جزيرة العرب فرنگیان یہودیان دا عرب دمت نجزیری نو باسائی قاتلوهم او جنگے گے سرا تاثر جنگی گے نو تاثر حرم کیوں جنگے گئی خبر ہے جزیرت العرب کے فرنگیان دا یہود سمراڑی دی جزیرت العرب مکمل داو کنٹرول کے مکمل تر حرم پوری حرم تنیز دین جاو قسم خالی جوڑی کری مکہ معظمہ کی دین جو قصل خانی دا منظور یہی ہوئی موز منم خواگاو منم اور ترخانہ منم میٹا میٹا حب حب کوا کوا تو ہندوستانی خواگا خوراکا گاورانو یار او چی تارخی دین آغا تو کا سخت دن آغا پریدا دا املا سے دین دے کمانی خو خواگا بے مانی ترخا بے مانی طولو تبا تیاری گی خبر میں دا کولا قانون تشریعی دا دے پورا کول او دا دے دا پار انتظام کول پا مسلمانانو فرض نن دا دنیا حالت سرے دنیا کی یو کوٹا دا سینشتے کلے دا تا نیم ملک نیم کوٹا یو کوٹا دا سینشتے دے کہ پاگے کے دا اللہ قانون تشریعی مکمل موجود کتا سو معلوم ہے مرشد فتح تشریع نشتے کنا یو کوٹا نشتے یو کوٹا موسخ تشریعی قانون یو جز دے کنا یو برخ دا نور خونش دی اللہ قانون نشی دا دی تپوس با سبا اللہ زمان ساسو نکی کنا عمر میں درکڑا نصدی پہ اکڑو لا تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس بعض روایتون کی اربار آگلی تلور دا بندہ پلونا دا میدان دا محشر نگا خیده نشی ترسو چی دی تلور خبرو پندو تپوس نشتی فاغ تلور پندو کی تپوسونو کتنیو تپوس داکے عن عمره فیما افنا ما تعالی عمر در کرو شل کالا سل کالا دا عمر تا پس کی ختم کرو تا باندې اللہ قانون ہو کنو تا دا غیر پارس محنت تا گدو کرو کدینو کرے پا غم اختر خلق پا غم اختر چکم اصل مقصدو انسان اللہ پیدا کرو آنگا کاری دا سر پریخی دا سر وردو لی دی پا بل چاکتا شیدی پا بلا بلا باندی سر دا گنا چی پا غبلا کی وسعاتو پا غی کی تنگسیا نوا اگر کی وسعاتو دا طریقہ باندې عمل کئی دسیو کا پا دے طریقہ عمل کئی دسیو کا کم دا تصحیح کاری گی اگر باندې عملو کا ناغا خبر پاتے شویدہ دا سبا کہہ دا سبا کہہ دا سنے کہتا کافر مشرکی کدر بل مانے نسا کافر کی تقلید ام الاشراک دی تقلید شرک دی دی خبر نے تو پیدا کرے تپوسو کر اللہ مخیطہ سر بچ کی تے دیل پیدا کرے کتر پیدا کرے دیل خلافت یرضی اللہ انی جائل فی الارض خلیفہ یہ قرآن کی مجھے آیت تاست معلوم دی شے کنا جائل فی الارض خلیفہ آدم نو آدم علیہ السلام تمام اولاد دی بدی بکار بانی دسلو پار دی خلیفہ کم اما یاتینکم منی ہدا زما د طرف نہ بخون دردی قانون بدردی دو جندت رولو شرب پیغمبر کی صلی اللہ علیہ وسلم خیر الحدی حج محمد خیر الکلام کلام اللہ وخیر الحدی حج محمد صلی اللہ علیہ وسلم غور وینا غور لیک غور کتاب دا اللہ کتاب دی دارا واخلائی دا دنیا قانون کا وخیر الحدی حج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی طریقہ پہ قرآن نے عمل کرو پیغمبر علیہ السلام طریقہ اللہ اللہ دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ معلومہ دیتا لگوانی دی دینے را واخلا دیار لسکالے پہ مکہ کی وقت لی معظمہ دا نبوت دیار لسکالہ مکہ کو طریق کاری تیر شیری دا نبوت دیار لسکالو کے اگر سبق دوتے لا الہ الا اللہ دا دی لا الہ الا اللہ بیان پدی کئی
چې مرګ د الله د قانون په پیدا الله اعلان دی کوي او وی دا دنیا ته دا الله قانون منه اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء قلیلا ما تذکرون دا سورۃ الاعراف دیم درم آیت اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم روان شه پاغه تو پسې الله بیا دې ویډیو ټوپه مې کې خو اعتراضونه مکو ګرمي مې وشو دا سینې چې بیا چې مولا په نشه کې را ټوپه ورغوله او اوس ټوپه لري کولی دین کړی دی چې ټوپه لري کا ادب لوګانو شته سر تور ګرځا موزم سر تور کا ګرځوم سر تور الله الله سوم زړه د سړي چې زړه چې دین ته وګوري دې کارنامو ته وګوري د مولیانو دې ته وګوري چې دا په څه مخته شي دیار لسکاله پیغمبر اسلام आवाज دی کوي اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم روان شه پاغه قانون چې تاسو د قانون ساز د طرف نه تاسو ترا لګره شوی چا چې د قانون جوړ کړی قانون لراشه هغه قانون کې موږ پیغمبر اسلام قران کې د موږ مکه والو تعالی نو ویلي کې ته ویلو نو د دې قانون ویلي لا اله الا الله قانون بنشي من اله نشته عمل بيد الله رب العالمین نه برسو هغه کړه عقیده لري او هغه عمل له بد الله نه بل چا بني اتبعوا ما انزل الله الله مکه معظمه کې جمهوری شوراوی حکومتو د قصي ابن کلام چې ورني کړي د قریشو هغه خپل ځامن څلور له عہدې تقسیم کړي دا ذمہواری بستای دی یو ذمہوارو کې بګوت نه وای دا څلور ولا مجموعه حکومتو په خپل علاقه او په خپل ملک کې روس باندې اولادونو کې دغه طریقې تقسیمې دي په دې طریقه روانو اختلاف پکې ته چرته راغی بیا به یو بل سره جوړ شو دغه قانون د نبی علیه الصلاۃ والسلام د پیدایش وخت کې د دې قانون مشر د دې جمهوریت حکومت رئیس الجمهوریه نمونه دا نو غره په مطلب یې دغه ابو طالب د رسول علیه السلام عبد المطلب د رسول علیه الصلاۃ والسلام نیکه دا مشر بنو هاشم عزتمند تپوا دا مشر عبد المطلب د ټول دغه مشر چې د قانون عبد المطلب خونه قالوا يتفرقون عن رايه د رائے چې به وایي شنو پاغي باندې وګور شو به په دغه باندې عمل بیا په کتاب له خبره نو عبد المطلب دا عبد المطلب زمانہ کې داغه عہدو د منصبونو دقه تقسیم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د ایمان دراړو مخ کې د ویني د فیصلو د دیت او د قصاص قاضي القضات جسته دا فیصله هغه تاوالای او غلو فیصله راتله دا شانته نور معاملات سیاسی دا جدا جدا تقسیم حکومت جوړو د دوستو داغه قانون د عبد المطلب چریدا فیصله به مشر کاکا فیصله کړی دا په دې فیصله به چلیږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم د قصاص فیصله ابو بکر صدیق تعالی د دیت فیصله د عبد المطلب د زمانه نه مقرر شوی دا چې سلو خان ور کول کیږي سلو خان دیت خطا شوی دا صلح جوړ کول وای نو سلو خان دی دا قیمت دا ته اوسم په دین کې دا مقرر ده اندازه یې راځي نو دا قوانینو پیغمبر اسلام وینو زما دیني کوم معنی د جرګې معنی نو د قومیت معنی د عصبیت معنی د مشر معنی ما انزل الیکم من ربکم دا الله تر طرف نه رب تر طرف نه چراغی دي نو ټول پاغه په شروع شي لا اله الا الله قولوا لا اله الا الله لا اله الا الله دا وای دا اذا جوړه کې د زړه دا جوړ کړي واقدار د عالم الله دی هر قسمه عبادت کې بد الله کو څه نقصان وکړي نیکه دا داغه دي نیکه قانون چلی ده عزت او برکت ټول وو نو بیا ولی دای پرې کو اداغه نه اعلان ولی کې چې دینه برات وکړي لا تتبعوا من دونه اولیاء مروانه کې پس سوا د الله نه په نور ذمہوارو پسې ذمہدارو پسې فائدہ نقصان دته نشي در رسول الله ومنه تر ته امدا خبره کوله دیار لسکار دا محنت کو څنګه محنت کو د دې کلمې به داسې تفسیر کو د لا اله الا الله چې خلکو به دشمنی ته د مقابله ته بودره وی دې ترغله اجتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا دې راغله چې دیو الله ومنو عبادت بدی او حکم منل عبادت دی موږ مونږو کو دا عبادت ولې دی دا موږ د الله امر دی
اللہ حکم منو بانگویل شو دو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خون و طریقہ حکم منل تابیداری دمنی نہ من کېدل تابیداری او عبادت ته نو دې معنا باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې بیان دې کو خلکو باندې به بدل کېدا جرګي ورته پیغمبر علیہ السلام با جرګو سره ملاقاتونه کول د بنو شیبان قبیله د درې مشران دي کې معتبر رسول علیہ السلام ته خبر وکړه وی الام تدعو یا بنی یا غلام عبد المطلب ته چر طرف څنګه باندې اے د عبد المطلب نسی او راتا څه خبره توي وی ز تاسو قولوا لا اله الا الله یو خبره مې دا داو منه کدام نه منای نو بیا مال زیرا کوي الا من رجل یأوینی الى بیتی فإن قریشا قد منعونی قریش ما قام ما پر ملک دا اللہ دین پا آزادی بیانولو تنو پریدی نو څوک سے نر بہادر چې مال زیرا کی خپل ځای کی چې اللہ دین بیان کړ دو مطالبه د نبی علیہ السلام دا ولنا اللہ اللہ مشرانو توي اذن تقاتلك العرب والعجم فلا اله الا الله چې توي وای عرب او عجم ټول بتا سره جنگي زمونږه استاسو په کلمه باندې موږ سره څوک جنگي دي پاکه خبر وای ګډوډ نو څوک جنگي دي وشه بیانو ما څوک دماره نه نشي آزاد ازادي هغه ته تقاتلك العرب والعجم دا ولی دا کلمه وزنی وا دا کلمه تفسیری وا د کلمې بنیاد دا چې قانون بدیه والله نه بدل موږ کې دا الله روزه کې دا الله حج کې دا الله قصاص کې هم دا الله زنا کې هم دا الله قانون ا دې لپاره به تربیت تقاتلك العرب والعجم نو دا چې توغه دنیا کې شته نه نو ټول عرب عجم به سره جنگي چې دا خو بل را پیدا شو زموږ حکومت تغلی دا ذهن د خلکو وو خبرې موسی او هارون علیهم الصلوات والتسلیمات توي تاسو دل راغلیه تکون لکم الکبریاء فی الارض فما نحن لکم بمؤمنین تاسو ظالم شری جوړوي زموږ حکومت اخلای اعلان دې کړو انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظهر فی الارض الفساد اے دې مصر خلکو لکه چې اوس پرویز اعلان کې پاکستانیانو انی اخاف ان یبدل دینکم یریګم پریشان ہے پدی چدا لگتا سو قانون بدلی دا وہ قانون دا ملک منظم ملکو قانونی وہ دا چا جوڑ کرو دا فرعون و دا فرعون نکت دا شورا والاو دا ججانو وکیلانو دا نشورانو پوہانو قانون جوڑ کرو او آخری قانون اغا دا فرعونو اغا پی دستو کو اگر بے نافذ کا آرڈیننس منگا تاسو لاغا کار شروع دے کبل سرے ولی یری کې د الله بندیانو وای کنه هغه قانون دی نو هغه موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته خاف ان یبدل دینکم اے قوم د مصر داخل تاسو دین بدلی را دواره کان اوس مواقعي د مولیان تاسو آئین بدلی د ملک شریعت لچ خلق پاتې درو دا چغه وکنو دو آئین پلاس کې اخلي آئین قانون پلاس کې اخلي قانون مو چاله لاس کې ورکول نور کو نو پریدو دیتا اخاف ان یبدل دینکم من څخه قانون لاس کېو مو خو مینت کو فریادونه کول د خدای لپاره کوي په دې ملک باندې شرعي نظام څنګه سو هغه نظام په دې پاتې کوي دا کفر په سیمه راولای چې کوم کفر پاکستان کې پکته دي اواز د دې کو دو قانون بدلی آئین پلاس کې اخلي فوجونه را لېګلو تابوي چې دای چې ته روسانو په سیرا لېګل روسانو لتتبعن سنن من قبلكم حذو النعل بالنعل شبرا بشبر ذراعا بذراع تاسو به مخکنو په قدم کېدای روان وای چې ساو کړی هغه وکوي وی څوک یا رسول الله اليهود والنصارى فمن پیرنګیان يهوديانو په خونه بولنه نو څوک دي بل حدیث کې راځي وی څوک دی الله پیغمبر فارس والا ایران والا ویو کنه فارس والا اتش پرستی برازی بت پرستی برازی بلخوا د قانون بغاوت برازی د پیغمبرانو بی عزتی بی ادبی برازی انکار د الله د قانون نه وای لتتبعن نا دانی اوازی د دین زیاته کړی لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه کاغود سمساری په سور نه نوتی نو تاسو به هم نه نوځي د سمساری سوري باندې بندن نه وتی شي
یعنی چې د نکي دوکار یې هغه کړی هغه د نکي دوکار به تاسو کوم کسر پیدا کیږي چې کوي بلکې د دې نه زیاته کړی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي کچا پاو کې د مور سره زنا کړی نو تاسو چې هم پیدا کیږي د مور سره زنا کوي. الله الله تاسو دا خبره تعجب خراب شي غني دا به نه پسلو کې کيو تن نه نور ټول د مور سره زنا دي ټول د مور سره زنا دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي الربا سبحون بابا د ربا او یا قسم گناهونه دي سود او یا قسم گناهونه د حرام مال غصب اور کولو او یا قسم گناهونه دي. ادناها ان ينكح الرجل امه کم گناہ پکې را دي کم گناہ لکه چې د مور سره زنا وکي او یاو کې کم داده معلوم دی ته څوک د سود نه خالی اران دي چې تو خالی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې با د سودی شي بین لګیدلی بین لوخړه به لګیدلی پاتې کیږي وسوک نو الله دې ما تاسو ټول پکې سات. الله الله دې مولوی سے پیشنهاد وکړي د انجوز ورنه د دې نه به راوړل کنه د سودنا ادناها ان ينكح الرجل امه حدیث ابن ماجه کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی د زنا د سود یو روپۍ دا داسې لوی جرم دی لکه چې او یا واره د مور سره زنا وکړي او یا واره فکر کوي ټوله دنیا حکمن د مور سره زناکار دي او د ورځې زناکار دي د ورځې حساب نشته او یا نه دي اوس په قرونو پارګونو سره باندې دي. پیغمبر علیه السلام مور سره کاوه زنا کړو تاسو به کوي نشیوم دا ناشنا خبره ده د مور سره زیناونه شوی دی پاکستان کې مشوري کلبونو کې دا دولتمن سرمایه‌دار چې په ځان باندې لیبل د مسلمان لګول له هغه سره شناختی کارت د مسلمان دی د شپې یا د ورځې داسې ډیرو جوړی چې هغه له شي خزو سره دا مور دا لور دا نور سره شرابوس کې په ځان نه پیږي مور باندې سوچو کلو باندې سوچو پروانه سره درې کال تقریبا کڅلور کال مخکې اخبار کیو کراچی کی میں اخبار کی دل اللہ ابھی سڑی خپل نوکر لے کلب تھا اور دا کلب سے کم کارداروں اگر تو زما د خزی پرتوک پاتې شه دا تکي او پرتوک راکا جامع خو بیا ورزولې دي کنه پرتوک پاتې شه هغه بیا خزی په خپل راځي پرتوک پیژنې دا چې په سرونو پرتوک نه پاتې شي هغه دې چې په پرتوک پیژنې کنه دغه دا انجو نو پیرنگی نو یہودی نو دارو تو کچھ نہ مسلمان ہوئی شرابوس کل ابھی پدے کا سبق تھے. اللہ اللہ تاسو ځان ساته نو پتا سو په سیرا په مخه کړلی سکاسانی د مخ کې ناغستی دي دا خبره تک په باندې خو نه لګي وی جماعت کې دي زما جماعت به هزار دا اچانک چنجو سره تعاون کوي زما جماعت نه دي زما جماعت ته د توحید و سنت د قران او حدیث بیان وکړي او قران او حدیث کی جماعت نه برات ته زما د جماعت نه برات ته دا کسنه کاوه چې تاسو جماعت کې زما ته نه زما جماعت کې زما جماعت کې دی یو سره زما جماعت کې خلک هغه سنگاپور راته بډګرام کې مولاو انجوز کې ما اعلان کوم زما جماعت کې نه دي راغی مینتونه سره کوم ما چا درو جوړ کړی ما خپل صفایو کا چې درو کې صفایو کا اخبار کی راغلی اخبار کی مضمون ورکړی دا درود دې برات کوم زرین پینجوز کې او تحریری ولیکا چې زما باندې چا جوړ کړی په دې کې نوم زما توبه ده کچا په ما درود جوړ کړی دي نه راغو زیاته جوړ کړم ما توبه دې لیکلی وکړه پس سره مې اوس د جماعت کې الله بھائی دا شفریدو مونږ وایو چې دوه تنه دي خو چې په دین کلکی شلو تاسو ته ضرورت ده دا زموږ ضرورت نشته دا کوي لکه څنګه چې مولوی سی زما ته نه برات ته مولوی سی سره لوو چې څو سره کول شي سره وکړه کپو کول شي پوهه الله الله زما جماعت کی یقیني انسانان مونږ غلطی را نه کیږي غلطی را ته توخی په منګه مرزه ده خو چې کفر او ناروا بي دي طرف طرف کې زموږ ورګرندي هغه کوملاله نهم کاغه امیر نهم زمونږ نه دي صحیح ده خبره پیګه په دی باندې زمونږ نوم د جماعت اشاعت التوحید والسنه معنی اشاعت القرآن والحدیث قرآن و حدیث نے قرآن و حدیث خلاف بچی بڑا گوانی ادا عمر کے کی وہ منگتے اعلان دے شے لا ترکنو الى الذين ظلموا فتمسكم النار بیجینو تماوائی دی بیجونو مرگرتیا مکوی داغرو کن کے گمو مرگرے کے گمو اور بدبانیو لگی تبابش دنیا کی ذلیلہ و آخرت کی جہنم اللہ دی موتا سو طول بچی اور دا خبر پکی توکم کنا وی مرغی طولی ایزو چوکنوی
کچھ تارو والو تارو والو دا مرض با موزی سے پٹیرو ملیانو کی وی گورا و تایواد جماعت پا گوتا کم دا بجی نوی ویرے دا بجی ویرے چی مجانی مرکبتیا که زم یا مجانی مرکبتیا که ما داس که سو زر ویلی که سوکتی دی راگلی اوری دیلی بی چی ملیانو خلق غرق که اپاگی بانی خلق دوکر سو چکر جول ملیان دا غسی دی اگا ملاییم نا خونم پی دا ملائی خلق بی دوکر کی دا طول سوچی مال دے دی اندوانو دا پیرنگیانو مال دے پوسو چی قانون خمونگ بدل که ملک چی واغا سلاقی چی واغا ستے غلامان اور کمونگ تبا سجدہ کئی خدا موز روجا پا کتلا پاتی دی دا پردہ پا کلا پاتی دا پا کورتن نا دا حیا پا کی پاتی دا غیرت پا کلا پاتی دی دا موز و دس روجا دا مدرسہ و جماعت دا عالم تعلیم دا حاجی منگزار تبلیغی دا دو کورنا پردہ و باسم بیزت ایکم ذلیل ایکم اپس ایکم پا نوڑے ورکولو باندی نوڑے ورکولو باندی تا نتنخواگانی درکو خبر موئی مولیانو فتوی ورکلی دیولا چرا کار صحیح دی اپری طریقہ مانی کی دیشی دروز ہوئے عمر سے بخری کورن ترے گلی وہی لے گلی نو دے دین دے پارے لے گلی دا بیمان خود دین ندرہ خود پار گئی لس کالا و سر کالا و سر کالا پس منصوبہ بندی کی داخلہ منصوبہ دا خلافت دا ماتول منصوبہ دا ترکیہ خلافت دا مسلمانانو دا قوت او دا یوزے کی دو زی ختمولو اتیا فیصلہ دا دې چې کوم فیصله شوی کوم منصوبه جوړه شوی ده دا غي هدف سل کاله مقرر کړ سل کاله موږ لیکو په دې طریقه به کار کو نو هغه دا خلافت ختميږي او دا غي په جمهوریت راځي سل کاله هغه سل کال نظر شو ترکیه کې یمن خلاف بل راز اخر تر دې چې اتاتورک را پیدا اتاتورک ونو باندې سره پیدا ک مصطفی هغه پیدا ک اعلان ک خلافت ختم دي د نن پورته کړي ملک جمهوریت اعلان کو پردم میں نہ عربی ببانگ نے لکھی عربی بہ لکھ نہیں قرآن میں عربی نہیں لکھی لگی دا ٹور رسم ترکیہ کو بانگ بہ ترکیہ لکھے دا پردم میں نہ اس میں حالت تھی اسلام پسند جماعت چنا سو پوری انتخابات سو زر انتخابات گٹل وری کولا حکومت فوج ترمین دے او دے تیر روز کی بیا چکلا او گٹل اربکان دا پارٹو قیادت کرو اوٹو نے او گٹل فوجی جرنیل اعلانوں کو خیال ساتھ پدی ملک کے دغرے سیکولرزم دے سیکولرزم لا دینیت دے دینی مذہب مسئلہ نہ مانو کہ دینی مسئلے نہ اپنا حکومت داخل سوڈان کے تو پوری اسلامی ریاست تو پر لار جوڑا شہر انگریز یہودی مداخلت کرنے الجزائر کی سو پھر اٹھنا اسلام پسند گٹری دی سو ہن پھر اسلام پسند ہو حکومت اور کر لے نہیں دے اور کرے فوجی خلاف رو پاکستان کی کنور نہیں صوبہ سرحد و بلوچستان کے اسلامیانو گٹل لیکن دے گٹلے او خود دسی گٹل لیکن مقابلہ کے توشتے ہم نا پریدی حکومت تے پریدی اسلامی حکومت تے پریدی نہ پریدی دا سر کا نمشتہ فیصلہ شویدہ دمروگو سیاست چلی دمرو پوگدو باندی روان دی تلا دزار نہ خبر رہی ما تعالی کوشدن کرے دے تاسو پا خوب دے اب دشمنان لگیا دی لاری کو سی زیری دلو سی مون دلو باز عمل سوجی روان دی ادوکا دا پی سودی مال سر بیدینی رازی الحاد رازی اللہ ویدہ خیراتی اداری دی حکومتی نہیں دی خلق باب کی شریکی نو صحیح دا کنا حکومتی تا خلقو پت قتل چرا پونگانی پر کفر راولی پر زور بانی نو چاری والا جوڑ کو نو غیر حکومتی کلی یعنی قومی کلی اب پا قومی کی دی اعتماد جوڑو دا پارا وی 15 روپے بطرا کر 15 بطرا کر 15 بطرا کم کشل بطرا کم 15 بطرا کر دا ساسو خپل تن وی تاسو ځل تنظیم جوړ کړئ تاسو په خپل جوړ چې کوم دې مناسبه لګوي نو کوي کنه دا ورکی اونس پیدا شي مرګرتیا پیدا شي وی دا غوړې خلک دي وګوره په کې ته اوجي صاحب راغله په کې ته استاد راغله سپینه ګیره و تسبیحړي یو زه ته تلې راځي نه کوي وی چای اوسکا هغه دې کې وی یا خوري زما خروجه ده تسبیح سخی زما روجه ده دا خپل خبر چې بار پیدا شي دا خروجه ده راځي نه راغله دا چې خچینه ده روجه ده تسبیحړي دا چې څوی دا خیر وي بل کور ته چلا لا کور کې روزه نه پاره کې بیا ماته شي وروزه اته بیا چې اوسکو الته روزه دې کې دوه کار کوله په قسمونو طریقو باندې پسې راځي ولی برازي دا مسلمان دا جمعه دمر غرض ولی نه ولې موږ پکې کوي دا سکول کې جوړل دا کالج کې جوړل دا نو شریف د وختونو شروع راغله خبري اچويس نو شریف نه بل څه بالا واغ نه بل وزیر چې ودو زیا زمانہ کې چې وزیر وکم ہاں جو
جوی مکتب جماعت مکتب جوڑو، جماعت مکتب جماعتون کی اسکول نہ جوڑو. ماں پس ماسٹر رہا ہے، ماسٹر رہا ہے دا کہ میں نو نہ کرے جب پرے غوسہ کم کرے وہاں پر کلی رہا پہ دے غوسوں دا جماعت تم نہ پڑے رہی یا جماعت مکتب کے جب دیکھ جماعت مکتب کے استاد لشپکش روپے اور کوڑے ماسٹر لبدوا سوار لسا ہوئی خدمت طور پر ملا سے باندھو بورڈ باہر دے تک بورڈ بھری تک کرسی رہی دی ہو لبکڑے پاکے تھا بکائی چیزا نہ تو سلام کائی چیزا نو اور تو بڑا وارا ساتھی دا کنڈک صاحب جی میں باندھے روپے پکش لے خوشحال کہ میں پکش روپے رکھ گئی زبالارم ما بیا بی غیرتا چا گیر خیل توار لسور کئی نو پکار خدا تعالی خو توار لشی در کوئے کنا تلا پدی خوشحال پدی کی نوکری کہ رب دی غر کا اللہ اللہ دین دن آخلی، دین دن آخلی، غیرت و حیاء دن آخلی. دنیا بدر کی جتنا سوال ہے دنیا بدر کی دا سلک بدل سوز اور جو کی دا سرو خود دین و حیاء بدن آخلی سوچو کئی زان پو کے معلومات ہو کئی نور یا پالا دا تاویمن وقم دائی کی یا خبر دیر دا بے باقی دا کتابوں نے لکری دی سل طریقی دی زنا سل پدے طریقہ زنا کا زیاد خواندے پدے طریقہ کا پدیو کا پدیو کا بوڑھا چی پزن کا در بروتے پاگا طریقوں کی پیو طریقہ بانی دا بوڑھا زنا کولیش دا اس طریقی لکی دا انجوری پٹولو کی دن نکڑے پٹولو کی زنگر فارس سران دی دے فارس کی دن نکڑے دی جنکے پہ کتا مقرر کری دی زنگل تنخواہ درکو پا کور باندی زنگل تبوزی دا ہو تو خواہ چاہو کی اسپتالوں کی دن نکڑی دی فوج بالکل پاہو پخون باندے رہا دا خیر فوج پہ انکی وز باندے ہر ادارہ تمام اسکولوں کالجوں دا پدی خرچ دی سادگانو بولگانو دا جماعت تا نپری دی جاوائی دے مدرسہ نپری دی استاد نپری دی کپا نرمو نشوا پا گوڑا کی بظاہرو نشوا نو استاد بستا سمخ کی اللہ لئی تو امتی کے وفد نامی بھئی اوجنی بھئی کسان رو پسی پیدا کی دا سی تنظیمونو شروع کری دی اگر تنظیمونو کی پا فدائی حملے پا پتا باندے او زر نکئی سل کالا انتظار کئی سل کالا اس ماوی چا سل کالا پورتا انتظار کئی سودی مال زنا ماوی پیغمبر علیہ السلام ویلا تتبعون سنن من قبلکم حضوان نالی بالنال مور سر زنا کول نتاو سکیلون پیدا کی چی زنا بکئی اگر زنا حکمن شروع دی ہر پاکستانی اگر تقریباً دا مور سر زنائی دی اپا یو روپے بانی او یا زنا نو چی پلکونو کرونو اخلی دا غبت حالی موری سے پا بینک کے دا مجان روپے پرتی سننے اخلی دا دیو نوی کرتا چی پا بینک کے دینی جی علاقہ کے ذات خبر ہے تاستی نہیں خبر ذات خبر ہے پلکونو روپے پرتی دی اپا آگے با اوٹولی پا کرای باندی اغسی اگے چی علاقان جنہ کے گڑ وڑا لگی اگے تی خبر ہے اغسی دیلی چلما کرای دی روش اگا تا منت ملاوائی اگا منت حساب آئی توبہ دا منت ندی حساب زمونگو سرواستا نیستے اپا لکونو روپے اغلی نو پا اربونو زر دا موسر زنا کے پا اربونو زر صداو دلی کے لکی پیغمبر علیہ السلام اعلان کی اتبعو ما انزل الیکم من ربکم روان سے قانون چیز رب دی طرف نراغر ازما دی کا قانون ممنائی موسیٰ علیہ السلام ہوئی انا رسول رب العالمین ز قانون ساز دا اللہ دی طرف علی گئے شیم رسول رب العالمین قانون دی ملک دا اللہ دے ستا قانون نمانم انا ربکم الاعلا زیم لی قانون ساز ما علمت لکم من الہ غیری دا دی ملک واقدار تاسو لسواددار نبل نمانم دا مانند چی تاسو ما پیدا کریے تاسو لروزی جو رکم مصر زما پیدا کرے اسمان پہ زما پیدا کرے دا مطلب ہی نہ دے زیم آخری مرجع پا تمام فیصلوں کے پا تمام قضایاں کی پاکستان کی آخری مرجع سشر ہے قومی اسمبلی سینٹ کیا وہ پاس کن دا چا پلار بیرت کی سو بیرت گولی شی وہ پاس کر لے دا قانون کیا لک جنی زنا پر ازا کئی پلارا کی دلی کیا قانون سرافی نشتے پولیس کے ازا لینے سے پیسوا حصول لینے سی قانونی سرافی نشتے دا زنا ندی زنا والی چی پزور چی نیو نسی از زنا سرا کیا چر روڑی باس خلق کی خبر شی اوز دلا جیل لے او تو کلا پا کروڑوں مروڑوں بانی وغلی دا اولا دے دیتا زنا ہوئی قرآن دا قانون ذکر کرے زنا دیتا ہوئی دا پاکستان قانون دیتا چی دا زنا دی زنا والی الگ دا الگ سر رضا دے دا چا پیسا اعتراض دے اللہ اللہ داستاسو دے ملک قانون دیے بل فلا خدات الدین قد ظلوا وقد بان ضلالتهم مولانا رمشیجی پر فرضول اللہ اکبر ہے گا لاسکت ہے گا امین فضول ہوا امین پرو ہوا ارو کدرے گا اللہ پور کدی کفر تباہ کے دی کفر تا برک دی کتے دی موسیقی ارو تجی کتنگی کی موسیقی فاتحہ ہوئے کنے موسیقی ولی دی قوم تباہ کا اگر ترستے والی نماز کہے ترس دا مسئلہ کرنا چاہ
دا چې لاسونه کته باندې فاتحه وي دا یې تکړه نو مخکې داوا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء. دې کفر ته کفر نه ویلي، د دې کفر د پاره پاسېدل نه چې دا به ختموم د خپل وسه پورې نه موږ قبول نه عبادت قبول نه روزه قبول نه حج قبول. شرک ته غاړه خو دې دا د شرک انکار یې کړي، د مل قانون ته قانون ویل دي د کې ایمان راته نشي. بیا به دې عبادتونه قبليږي، لا سورې دې چې کومره ته واټو قبليږي با لا سورې ځوان پر خو قبليږي، طول مروجي استاجدونه کې قبليږي، فاتحه فزور وړاندې مولا مقتدی دوه دې چې ګرځي راځي قبليږي الله ته نه قبليږي. مولیانو دې طرف ته مخکې دې ته مخکې د الله باندېانو وې دې په دغه سمه ټوله چارګول جوړای مونږ ایمان پکې نشي ته له فاتحه کړه کوي مونږ دې ایمان راته پکې ته نشي ته لا کته دا برایګه سوچ هو کوي کنه سوچ وکړه انصاف وکړه تاسو سره خبره وای انصاف وکړي مولیانو چې خبرې کیسي نه دې کړه نه دې کړه. الله الله دې ایمان باندې ته کافری مونږ ته د قران نه باندې کافری دا قران منل قرآن وای دا اتبعوا ما انزل الیکم دا الله منای دا لا اله الا الله مطلب دا وایي چې الله منای دا اوسه پوری خبره چاته نه کړی په خلکو هیڅ څه تفریق پیدا کړي. الله تعالی الى کلمه سواء بیننا وبینکم اے داویدارو د دین زما او تاسو دا خبره د شرک په پاکستان کې شریک را کړه ورشي شریک را کړه دا په شریک راځو د دینوم په کې واخلای دا مخکې کوي سره دا مخکې کوي چې دا نه مخکې کړي کفر ته خلق غاړه خو دې دا شرک ته خو دې دا انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه. دا الله سره په قانون کې څوک شریک دا الله سره په قانون سازي کې څوک شریک په منلو کې شریک فقد حرم الله عليه الجنه. حکم دا الله کار دې ان الحكم الا لله. شته قران کې دا الله لا يشرك في حكمه احدا دا وشته کړه سورۃ کاف کې لا يشرك في حكمه احدا. فیصله په عالم نه چریږي لکه چې تکوین فیصله الله دا ما خامر روان کړل روان دي نو دا الله نو دا شانت قانون بوم په ملک باندې دا الله ان الله به منل کېږي نه ربل دنیا کې اول قانون ساز نه وي قانون بدل نه دا الله قانون کې مسله نشته دا الله د قانون پرانا باندې وګوره دا عالم کار دی هغه د لوی عالم کار دی د مجتهد چراغي چې وګوري چې دې مسلې د قران او د حدیث نه حل سره هغه به کوي هغه د هر خلکو کارونه دی چې هر خلکو د مجتهدین زما ته خبره معلومه ده دا چا کار نه دا د هر خلکو کار چې الله علم ورکړي کمال یې دې طریقه باندې مسله روانه شوې ده دا ضروري ده شرک الله نه واقع ان الحكم الا لله. حکم باندې په دنیا باندې فیصله باندې چلیږي لیکن لیکي او الله څنګه دا تکوینی دا داسن تشریح هم د الله کلی معنا دا هو چلوي لا تحكموا الا بكتاب الله. فیصله مکو لیکن د الله په قانون وکړي د بل قانون نه کوي. اعلان د دې کې لا یشرک فی حکمه احد الله په قانون کې حکم کې فیصله کې ځان سره څوک نه شریک کړي دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وی لتحكم بين الناس بما اراك الله. تعالی می کتاب در کړی چې فیصله وکړي په دې کتاب د مخلوق په منځ کې په طریقه چې الله یې تاسو کوي بما اراك الله دا یې بما راځي تاسو اختیار یې تاسو کوي دا ته خو نه چې واحذرهم ان يفتنوك ځان ساته احتیاط وکړه د الله د قانون نه دوکه نه کی چرته واجب نه لای کوشش دې کوي چې تا د الله د قانون نه وای او قانون د قران په بل پسې بوزي کوشش دې کوي لا تتبع الهوى د خلقو په طبيعت په خپل نس پردا پسې روان نشي د الله قانون پسې دا. داوود علیه السلام پیغمبر دی پته شته کتاب الله ورکړ زبور په نوم باندې قرآن هغه فیصله نقل کوي. الله رب العالمین داوود ته ویل علیه السلام یا داوود انا جعلناك خلیفة فی الارض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. اے داوود پیغمبر امید ما د خپل طرفنا په قانون په دنیا باندې قانون چلول کې مقرر کړی ته د سر لپاره مقرر کړی دی تحکم بین الناس بالحق فاحكم بین الناس بالحق. فیصله وکړه وړه او زړه لویا وړه ټوله د مخلوق په منځ کې په قانون د الله په کتاب د الله باندې الحق د الله کتاب د الله په قانون باندې ولا تتبع الهوى
دا کتاب خلاف پخپل نفس چرتا روان نشی فیضلک عن سبیل اللہ دا اللہ دا دین نبری خطا کی داود تو قبل طرف تا دی خطا کی گی ذات سیو چیزا اللہ دا قانون خلافی آواز ہم ندے چاہتا کہ چیزا کفر دے دا لری کئی دا دی ملکنا او چر ہم ندے وقت کلی پاسی دلی اولانیو برات چنن دے کرے ایمان دا سر نشتا دے او پاری کی بیارا را لگا نور مسئلے را مجھتا کوا فیضلک عن سبیل اللہ وڑے لوی فیصلے پا قانون دا اللہ دو وچ تنگی فیصلہ را وچ تنگیو الحر سیلابی وہ پیت لی آگے تا باغونو دا پاس باغ دا یوتنو لاندی باغ دا بلتن پاس باغ دا مہاجرو لاندی باغ دا انسائی دا مدینی دا سیدن جو بارانو شو فی شراج الحر بارانو شو دا پاس باغ والا پٹی والا دار او بای تولی دان تاونی بل را گئے او بای نیمی کماسا نیمی ما تا پریده اگر زمان پٹیو بوشی تا تولی پریدم پا نیمو بانی نکیو بکی گی نستاو بکی گی نزماو بکی زمان پٹیو بوشو تولی راتار کردم دا خبر خوش ولا فیصلہ نبی علیہ السلام لرار دے زمان پٹیو زده پٹی دے تولی اوبون شمات نرا پریدی نبی علیہ السلام زبیر بن العوام دا رسول علیہ السلام ترور دے اچھی دا جنتی اعلان لشے دے رسول علیہ السلام زبیر توی استے نخلق خپل پٹی خپل باغو بکا سم مرسل المائل آخیق بیادی دی گاونڈی رورتا ہوبو پریدا پل پٹی ہوبو مانا دتا ہوبو پریدا بیا اسلو کانا خسارے زدو نسی کانا چیزنا دو ایسار ترسوما کیا سیلابو شوی بیا ہوبو دتا پریدا گزاراو کا دا دو مدینی و سیزون کی کلمہ و یون کیو غطا گیرے وا من گزارو جہاد کی بم شریکی دا پینز وقت امامتی پا مدینہ کی نبی علیہ السلام پسے کولا دا دی تصور نو تصور فظاہری عمال کی بم کتری کیا چی دا تصور نو چی او سایر امامتین پاس چی دی امامتین با پاچسون خلقو بوید منافق دے ان الرجل لیحادا بین الرجلین دو تن معنی با اللہ سلیقی اخفیر حیدر کی در احکب و جماعت تبیر آواز نو دا خو تصور نو چی مسلمان دی اغدی موز نکی ابی آبی زال لکی دا طول صفتون پکی تاو خو سرد دا غنا دا اللہ قانونی ضرورنا نو مندلی دی قانون تا تیار نو نو پیغمبر علیہ السلام تے دمخ نداوی انکان ابن عمتک انکان ابن عمتک دا طرف دا ایک فیصلہ جزکو کوئی چی داستا رو دے ترور دے دی اللہ اللہ رسول علیہ السلام خپش دیر خپش دا مخشی فیصلہ مصالحات پارا کروا تو بکا گزاراو کدا دا پریدا شرعی فیصلہ قانون داو وی فصل لیو بکا باغ دیو بکا تردی چی پولی ڈاکی شی غٹی غٹی پولی بیدتا لیو کنا کوچ از مکا علاقہ غٹی پولی وی چی پولی ڈاکی شوی او بو بیا نیوارتا واپس شی پٹے دوم ردر شی چی نیوار لراشی پس تاغی غطا پریدا قانونی فاستوعب للزبیر حق و حدیث کی رازی رسول علیہ السلام زبیر دو وچ تنگی فیصلہ پا قانون دا اللہ پیغمبر علیہ السلام کردہ صلی اللہ علیہ وسلم یا لکائی اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم حکم بدا اللہ انہیں خلق اللہ حکم لرا شای داو منائی داواز کرے دے نو دیامیانو آجازانو کر لے داواز کے کرے دے یو سو تولو مجانو کر لے تولو کر لے نہیں کرے گا نا تپوس پتی اللہ کی بہنے کی نا پا بل بلا بانی اختشیدی پا بل کسب باندی اختشیدی چکم دا کولو کار دے غین دے کرے او دس لوگوں کا دو جنابت نے پاک کا دیو سموزو ہے کتا یہ کو برے دی منگو او دس نشتے جنابت نہ پاک نہ دے اتو الہ سن ہرسکا اشتکا دا یہ اختلاف دریا کرد اللہ اتبعو ما انزل علیکم من ربکم دیار لسکارا مکہ کی دعوات چلی دا زمادنی کم منائی دا قوم جرگم منائی شورای منائی دا اللہ منائی دی منلو تا بید تو کسانو نور سوک تیار نو چه تیار نو اسلامی قانون نو جوڑے رکھا جویم اس پر اسے والمانو پا مکہ معظمہ کی کرے ندے پا مکہ کی ولی جمیل اجتماعیت پکار دے جمیل امن پکار دے جمیل آزادی پکار دا اور جمیل غنڈا پکار دا اگر نکی دا نس صحابہ و قوف مدین مکہ معظمہ کی پا جماعتو نہیں کرنی تو جمیل وزین شکولے نہیں کہو اجتماعیت نہ رہتا نو نور خبر پال شد ماسپخین میں پھر ہاں کوٹا کی جمعہ کہا پاو کوٹا کی جمعہ کہا پاو کوٹا کی جمعہ کہا اتبعو ما انزل دا اللہ خاطرو کئی چکم بنیاد جاگا بنیاد راو نسائی دا نور خودما ساز ذکور مسئلی دی پا یو بر سر بچینو حال کو بنی دا سے پکار لگنے دا پکار یو بر سر چینو حال کو خو چکم دا طول عالم دا طول مخلوق دا الہ کلمات سوائن بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ اغز ماستا شریکا
زمانہ پہ تمہ کشا ساسو دے رہا کہ کمالی میری نو کمالی کر دے ویلی دا یاری گئے کو کہنا ویلی نو بیا موئے چلا دے ویلی دا وائے کہ ویلی نو ویلی دا یا اللہ طول معاف کا اللہ تروسو پوری چسو سستی کرنا عالم کرنا کامی کرے اللہ طول معاف کا اللہ مام معاف کا یا اللہ زمان نو مغلطے شیدی اللہ دا بیانو پارمنگا پر اخبر مقصد پوا کا چی پاہی بسی روان شو اللہ مشرک رانے سے رضا موز کوا اللہ ازبار ایک دا چیک دا موز اولی پاک کا مسلمانی کا نالو بکار کی گا شرک فی الحکم ان الحکم اللہ للہ لا یشرک فی حکمی احدا حکم کی تو شہید اللہ سر نشتے اولی الا لہ الخلق والامر واورائے پیدا کری دا اللہ اور فیصلہ بنا اللہ چلی گی اشتے دا اللہ فیصلہ اللہ موز فیصلہ ندا موز خدمات تا شخصی کار رہے کتو کی ان کی تپوس تشتے نشتے تپوس نخو فیصلہ ندا کنا او دفر رضا کار دے کوما زنگواتا میں کنا کوم تپوس را نشتے او دل ترچ دنیا کی نشتے بلکہ پا آخر کی انشاءاللہ دیر بخون کے دے غفور الرحیم دے دروغ وائے غفور الرحیم دے آگا چالا چی دیر پکی دے بخنی دے بخنی دیر پکی دے نشتے آگا بخی ابو جہل والن بخی ابو لہب والن بخی اشتا بخی فرعون والن بخی غفور الرحیم دے اللہ اللہ جار لسکالا چی پیغمبر علیہ السلام مکہ معظم کی جمن دکڑی قبات اللہ پینزل اسوار لسرای قبا کی وخلی پورا چم دے پورا دا مدینی نبیتا جمعہ پہ چند دکڑی چی پا مخا بارے تل لے غٹ چم را غل لے مخلوق آوان شیر دا مدینی اغم چوکے لرا دلی ال سے جمعہ اکڑا نو دائی راکی سے سرائے کو جمعہ رکھل مفرین منجو کن موز شیرے از جو جمعی دا پری خودو با پی گناہ قدر داشی خدا چکم غد خبر دا کفر دا اسلام دا دی پری خد اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء دعوات مکہ معظمینہ مکہ معظمہ کی بیت اللہ کی یو عبادت کم نہ کم پیو لاکتے کم نہ کم پیو لاکتے یو عبادت دا سوا مولی سی دا سوا دا یو لاکو عبادت پریخو اللہ رب سفرتے ہوا مکہ معظمہ کی دعوت و تبلیغ لوی میدانو ولیو طول دنیا مکہ تراتلا طول دنیا خبر سر کے دا جرگیم کی دی بیان توم کے دو دائم پریخو مدینہ دا مکی معظمی پر نسبت بانی بانڈا و زمیدارو کلیو بانڈا دا مطلب نا چی خارنو خارو غشق کلیو او دا زمیدارو کلیو دا مکی پر نسبت دا شوالا کا بانڈا او آتا چی جمع کولا دا غطا کنو کولا آغا دی تلارا آغا دی پریخو دعوتم چلے دا خبرم کے دا میدانمو اگر که تکلیفونو پا مدینہ کی کل تکلیفونو مدینہ کی دا غیر زیادو او دا پریخو ہوئی اتا قانون دا اللہ نو مدینہ تا دا اکسو سر قانون دا اللہ نافذ خلافت قائم مجالو دا چا چگا بیدا غیر خلاف کرے پتا بای کولا بسرگن دے نکل مکہ پریخی دی لوا ستے دا سوچیو ملا سر عالم سر چی پیغمبر السلام والی مکہ پریخو نکنے کرے والی پریخو لکعبی معظمی توافر والی پریخو حجر اسودی والی پریخو ملتظم والی پریخو لکعبی معظمی دعاگانی والی پریخوی ملتظم کی چی دعا قبلی کی عرفات والی پریخو منای والی پریخو مزدلفہ والی پریخو دپلار نککلے والی پریخو اپا جراتی نروان دے جاری خپی اوٹا کی دی تپلے پلاری شویدل لی گوٹی اوٹا کی دی ابو بکر صدیق پشاغ سے دے اچھا دمکی خور ختمی دا ادر گرت و قتل وی جرل اللہ گواہ شا اللہ زمان دمکی سر دیر لوی بنا محبت یا اللہ خو ما دین تا نبریدی اللہ ستا پو جبانی دراوتے جرلی اللہ اللہ قرآن را گئے قرآن را گئے قرآن را گئے قرآن خلقو غردو قرآن پریو ان الذي فرض عليك القرآن لرادك الى معاد چاچ پتا قرآن مقرر کرے چ تب عملی کای داغیر کو جبانی تابانی کور پادشو ملک پادشو تانا قوم قبیلہ نہ پادشو قوم قبیلہ نہ یوازی لونا پادشو لونا آگا چ میں دی موری مڑوا بچے پادشو اسرائی یو پلاو پلاکن د شپې په وتل پته نشتی چې چرته لاړ دا اسراو اته نه پاتې شوی کور ته نه پاتې شو په دې حال باندې مکه نه وته دا تاسو ولیو شو دا د قران په غو شو اوسم کو قران غو صحیح خلکو په صحیح طریقه باندې غو کو یقینو کې بیا وځي ته په دې میراب نه نس میراب کې بیا نه جمعات کې بیا نه بیا به ګرځول خبرې نه راوتی بیا به دغه خبرې تعلم شي اللہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیتنا والا لرادک الى معاد خپکے گم یقینا ثابوتن کے بیا زید گردی دو تدی بیا مکی تبوزم اتم کالبانی جنڈی فلاس کی دی توڑا جنڈا سخرا توڑا جنڈا فلاس کرا اما کہتا دن کی گی محلہ مسخنہ دور طرف نہ دن کی گی اعلان کی من اغلق علیہ بابہ فہو آمن
چاچی خپل قربان کو وری پوری کو منگو ته سنیو چاچی لار خوش کړه منگو ته سنیو چاچی چور مخامخ نه دی ولی تور کته کړی دی منگو ته سنیو امن و امان دی اصحابان په خوشاله کې رضی الله تعالی عنهم یو کمانډر دخلنا دا ټکی وخاطه اليوم يوم الملحمه اليوم تستحل الحرمه اليوم یو سعد بن عباده رضی الله تعالی عنہ زړونه ولسوي کنه وینن د جنگونو راته وحي بوالو ذولفي انن د عزتونو د تویولو د ذلیل او مشرکین چې د عزت داویدار د دوی عزتونو باندې ختم شي پیغمبر علیه دی आवाज کې د دنیا داري د عصبیت بین معلومه ده نبی علیہ السلام ته خبر ورسوله پیغمبر علیہ السلام وی دغه لاس نه جنډه واخلې د دوی لور کې د کمانډر قابل نه اوس وی له لور کې خبرې شډې جنډه د دوی په لاس کې اعلان وکړ نبی علیہ السلام اليوم يوم المرحمه صحیح اليوم يوم المرحمه اليوم تكسل كعبه نن د رحمت روزه نن د زړونو د یو بل سره د جوړې دور روزه نن د تکلیفونو دردونو د ختمې دور روزه اليوم تكسل كعبه نن بعد کعبه عزت پدیشی تر اوسه د کعبه بي عزت کی د بوتان پکې براتو د کعبه بي عزت کې کېدل تو به کاونو الا شریکا تملكه وما ملك اواز بدا یذ اليوم تكسل كعبه اسلام عزت راوړي خلکو اسلام تنگ نظر لري دیار لسکاله پورته کړی وشتره په دې دیار لسکالو کې ګرځي اصحابان رضی الله تعالی عنهم تنگ کړو سمیه شلولې وای او په یو پرتلو د سره بل په بل پیدا رضی الله تعالی عنها د سمیه خاون یاسر رضی الله تعالی عنہ هغه شهید کړو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تیرې چې خلک راوړل او سزا ورکړي او باندې بس تیرې د فضل به تیرې ده استه ما بایوا نبی علیہ السلام فضل به تیرې ده یارم دې خبرې ده د پیغمبر اسلام زبان به تیرې ده څومره پریشان طاقت نشته قدرت نشته اللہ اخلاص کا لاس کی ٹول اڑاندے کی ٹول کہنے کی یو گزار را پریدی وی لاس یو گدو کوئی قاف نہ اورتے رغا واسطہ دا خرامی لاس چے دی نو دی دو دی بزرگونو ملو کوئی قاف نہ اورتے زبرگان وی دی تے تاسو زبرگان نہ مانی زبرگ منو خدا زبرگ نہ یا خود خدای تو وای هغه ته رسول دا نبی علیہ السلام لاس نو چې د سی اوله ټول غردله عمار یاسر سمای اخلاص کړي دا قدرت نه رسیدا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا قدرت نه رسې چلان دکړې وي لا سلو له شر کړې وي اختیار د چا دی د یو الله د یو الله هغه په تیرې دو حالت داسې دی هغه په کوم سترګو پیغمبر ته کتلی څومره په دردناک سترګو پیغمبر هغه ته څومره په دردناک سترګو کتلی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی صبرا یا اعلی یاسر ان موعدکم الجنہ برداشت کے اید یاسر قرآن دادرتن ہے قرآن ہے فیملیو مستقلہ صبرن غمو کے برداشت کے دین نوان اورائی موعدکم الجنہ ان موعدکم الجنہ استاسو دے جنت تے زما استاسو دے کہ دل باب جنت مانی کی گی اللہ زما استاسو طول جنت نصیب کیا اللہ یا اللہ دے دے جس کو حاضر شید یا اللہ دے طول جنت نصیب کیا اللہ گناہوں معاف صبرن یا آل یاسر دا ظلمونو سره شي دا ظلمونو شي خباب بن نصر رضی الله تعالی عنہ د ګوند خزر میانمار غلامو اغسطه او ځان لړو کې الګ په زما کور کې وړو کې ویلا باندې خدمت کې خبر شو چا ته وي وستاغ نوکر او غلام خو مسلمان شری و به شری دین نه اورېدل نه وی ښا الکان راور کې نه شي وای نه سو دوک به تا دا دوک پیژنې ترخه ما کې بچ خلک وړې شو دا به پوس باندې کې ته ور کې تا دا او دا په ملا کې به منډه سور باشو بیا به را باسو بیا به دا چلو دې تک دغه شی بيدینه شی په دین دی په خیر خباب مسلمانو هغه اوخته نه دي دا سنور اصحابان رضی الله تعالی عنهم لو مقام د پیغمبرانو نه پس اصحابانو الله ورکړي دیم نمبر لو مقام د اصحابانو شاګردانو الله ورکړي رضی الله عنهم ورضوان والذین اتبعوهم باحسان تر قیامت چې دا وڅوک مې دا په قدم باندې دي الله مقام غول ورکړي هغه سره به دا ظلمونه کول عمر سے به څومره وولې دومره هو دومره قول راغون شری چې عمر سے د توان نووت دغه سکینه سره حرکت نشي کوله خلک بلیګیا عالم دی وایي زوی اولاد عبد الله دا غوسنه عاصم بن وائل راغی د بنو سام قبیله مشرو زوګه او شو دراوي چې چلې وې د خطاب زی ایمان شه د دین پرې خیر پوښو چې د قوم اتفاق والی کی جرګر وانی چې دوی ملکی نو بنو عادی په خلاف توډیږي بیا
ویسو خبر ہو رہی رجل اختار لنفسی امرا یو سڑی ځان له خبره خو کړه تاسو به مرګ پوری دي پری دی هغه تن اخلاص کو دا ظلمونه زیاتې شوی دي د پیغمبر اسلام د مرګ جرګه شوی ده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته په مختلفو طریقو تکلیفونه رسول شي تبلیغیان وروي د پاسه پیوي دوه خلره ورډول په سجده باندې پروت پکانو وشتل دي تو قالو ته ټکلي دي شګي پیوشتي دي تا پیړ ولا کړی دا په دې حالت کې امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وی د منیب روایت تے وی چوک ولا رواز کو قولوا لا الہ الا اللہ او الہ یا اللہ دی قانون بدل اللہ چریگی عبادت بدل اللہ پامر اللہ لکی نہ بالله قولوا دا وی چاو پتا پیو چاو دکان چوکے چاو تشغل سے چاو اللہ طرح پر چاو پتا پلے باندې وو بالکل غیر مشوا تو خوځي نو حرکت منع شو چې منع شو نو دی واپس را روان جیلو کرالا او بیر آغسی جدا تیو قتل ہوئی جڑوی بابا تا سر ریز ظلم زیادتے ہوشواوی بچے خپکی گا مو ستا پلار چکم آواز کہہ دینا مخی چی چا کہے دقا چلو سر شیرے او بی چوارسی مخی وینزو فیضا ہوا ازوہ الناس فدغ حاضر خلقو کی طولو کی روخانا مخداغا و کوئی خستا مخداغا دا بات مرا کرد دا شیو پیغمبر علیہ السلام دا دی سر صدان دور کرد ندی سرائی سزانے اور کرے اليوم یوم المرحمہ قولوا لا الہ الا اللہ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم دا اللہ قانون لرا شے حدیث میں والے پیغمبر السلام ویز خندیدن کی ویم و قتالویم جنگی گمم پیغمبر السلام قوم تو ویلو بورشتو بالصیر توی سروارے گلے شیم دا اللہ عبادت نہیں شے ہی کی آواز قانون دا اللہ نہیں راگلے زبا جنگی کم تراغ پوری زما عزت اللہ پدے کی خود رہے ذلت پر مخالف دے روزی زما پہ جہاد کرا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہوئے اے قریش واورائی جئتکم بالذب استاس ولا لول راغلم دی بھی جہاد نہ نٹنگی کافر نند جہاد یعنی دا قتال شروع کرے او خپل دل کو دنیا راس قانون راس مسلمان په خوب د پروتے حاکمان بی جن دی مجاهدان دی خلاف کی دا عمر ګرځا کی اسلام خلاف کی منګه وتا سبحان فرض کی منګه حرکت کو پدی مولیان والو فرض کی حرکت کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یا اللہ پدی ملک اسلامی نظام را والا یا اللہ دا علماء و عبرون کی علمون کی برکتنا واشاء اللہ دا دین کارتے والا یا اللہ طالبان اللہ کامل علم نصیب کا یا اللہ امیان دین تودرو اللہ بقول دینی پوا کا یا اللہ پدی ملک اسلامی نظام را والا ملاکنڈ جن کی شرعی نظام قائم کا یا اللہ دا حاکمان ازرون استعلاس کی اللہ دین طرف تیراو کردو اللہ صوفی سے پہزت و پہیا بانی اخلاص کا یا اللہ ظالمان لیولی اللہ را اخلاص کا یا اللہ غیر اخلاص کا غیبنا یا اللہ امارت اسلامیہ طالبان پدے کا دا شیخ اسامہ دا ملا عمر داغو او داغو دا مرگرو دا طول اللہ کامل حفاظت کا یا اللہ کشمیر مسلمان فلسطین چیچنیا پوزنیا دا عراق دا فلسطین دا مسلمانان مدد کا یا اللہ دے زیر چکم کسان راغلی اللہ استاد دین پر نسبت راغلی یا اللہ دا طول جائز حاجتنا سر کا بار چی چاوری دلی دی اغوی ہوتے ہیں یا اللہ دا غو گناہونا معاف کا اللہ دا غو جائز حاجتنا سر کا یا اللہ پا امن و امان راغلیو پا جوڑا روغا راغلیو پا خوشحالے راغلیو اللہ پا جوڑا روغا پا خوشحالے پا امن و امان اخبر قرون تورسا سر زمان و آخر دعوانا الحمدللہ